د کونړ ولایت اسمار ولسوالۍ شال خوړ دره نږدې 2000 کورنۍ په دې دره کې ژوند کوي. دې درې ته ورغلي لویه لاروي جاړه ده. ځایي خلک وایي چې په تېرو حکومتونو کې د خلکو د پامه غورځېدلې وه. دوی غوښتنه کوي چې دې درې ته ورغلي لویه لار دې جوړه شي. په دې مرګونې لار په موټر کې تلل خورا ستونزمنه او د مرګ سره لوبې دي. که په دې موړونو کې د موټر بریک اندکه هم خطا شي نو ډېری خلک به خپل ژوند له لاسه ورکړي. دغه لارې د سیمې اوسیدونکو ته څومره ستونزې جوړې کړي دي. چې سارا کم وران دی زو په اسمار کې وړه خلو هغه په ورانو سرکونو کله په شا باندې راوړو او کله ګاډی راشي په ګاډي کې راوړو هغه راته په داسې قیمت باندې پرېوځي چې دې غره ته راخېژه او زموږ بېخېژولی زموږ دغه ضرورتونه دي. په جنازه کې وړو که نه په شا باندې نو سرک ورانې ورېدی او ناوونه ورانې سیلابونه راوتلي او دغه نه تکلي دغه کومکونه زموږ سره وشي بس ښه ده. بیخي د ګاډو تا خو بیخي قدم کېږي نو د دې ځای نه پورته ګاډی نه شي تللی. د سیمې د اوسیدونکو په وینا په تیرو حکومتونو کې د پامه غورځېدلی وو. د ناروغ پر وخت تر روغتونه نه رسېدل، د ښادۍ پر مهال ځنډ او د کورونو د اړتیا وړ توکي پر وخت نه رسېدل د هغه ستونزې دي چې یاد سړک د سیمې اوسیدونکو ته پیدا کړي دي. په ورته مهال کې بیا د اسمار ولسوالۍ مسؤلین هم یاد ستونزه مني او د حل په برخه کې ولس ته ډاډ ورکوي. یاره دې قومي مشرانو د سپین یورو چې څومره څه شکایتونه او فریادونه کړي دا ټول حقایق دي، تاسو خپل هم لیدلی دي. او دا حتی الامکان ولایت مقام او دغه کوم موسسات چې ولسوالۍ ته راشي دوی ته ټولو ته موږ هغه وخت سره رسولي دي، خو به هر تقدیر کم کم اجرات شوي دي، نور هم ټول همداسې پاتې دي. بل لور ته ځایي امنیتي مسؤولین وایي شال خوړ دره د امنیتي پلوه خوندي او ټول موسسات کولی شي دلته رغونیزې چارې ترسره کړي. نو هغوی ته خو دا ډاډ ورکوو انشاءالله چې دغه د موسساتو والو ته کوم مشران راځي کشران راځي یا کوم پروژې راځي دلته کارونه شروع کوي، ځکه چې د ولس دی غریب دی. نو انشاءالله هغو ته هم سل په سلو کې ډاډ ورکوو چې هېڅ مشکل په دې درېو کالو کې د موسساتو والو ته را یا مشرانو ته یا نور چا ته کار پله شوی نه دی او بند شوی هم د چا د لاسه نه دی. نه یوازې دا، کونړ کې ډېرې داسې لرې پرتې سیمې شته چې خلک پکې د ورته حالته سره ټکوي او د اسلامي عمارت څخه یې د رغېدو غوښتنه کوي. پرویز مومند، شرق راډیو تلویزیون، کونړ، اسمار ولسوالۍ.